زندان کې بند جانان ته خبرې یو بل زلمای د ستا پلار لار یو بل زلمی سرکی خود په وطن ستا پلار لار شو په خاورو کې وده شهید ارمان ته خبرې یو بل زلمی سرکی خود په وطن ستا پر لار لار شو په خاورو کې وده شهید ارمان ته خبرې دا ګرد نړۍ ستا پر قتل عام باندې لګیا ده دا ګرد نړۍ ستا پر قتل عام باندې لګیا ده زما په خوب وده پښتون افغان ته خبرې کدا حال وده لړ د ګیله منه ستخیل واوره کدا حال وده لړ د ګیله منه ستخیل واوره پښتون در روان دی پاکستان ته خبرې ولی ټول ملګری چې کیم دی یقیني دی ویاړو دی افتخار زیدای چې میش پښتونه کاوکسی تقریبا دی اویا کول راځي چې دا ملک په دغه خوره باندې په دغه او دنیا شه دا ملک راغلای دی میش پښتانه شاورې جن دولی دی خو په داسې مرګینا په داسې بدرنګ مرګینا دی میش د خوره دی علاقې مشهورون لوړل چې کومینا او پرچلې دل خو په دې باندې و پوس خات لیکلای و سیرب چې د دغ سړی جنوزا د دغ ټیمپېرې ما چګاوې که د دغ وخت پېرې دغ سړی جنوزا چا چګه کړه هغو داسې انجام وي لکه د دغ سړی چې دی نو نن سبو خو د میش قاتل معلم دی د میش مبارزه معلمه دو انشاءالله په فضل د الله نه ډارېږي په مرګینا ریاسته دا پاته ولګېدا او دا د دغ ځینه صفا پیغام ورکوي چې څرنګه عارف شهید د وطنو د کوم په سر ځونو قربان که دغسې میش د وطن په سر او د کوم په سر قرباني وی چې د مرګ شغلې ته په تیاره یاره وي د مرګ شو د لمر شغلې ته په تیاره یاره وي شغین د غرونو په کار غیاره وي پنجاب ستا جوړې مازغه خراب دي ته په مرګونو پښتانه یاره وي میش د مرګې سره د دغې وکارې سره میش بلد شوی نن سبا خو الحمدلله د خپل وطن او د کوم په سر مرګ چې روځي وخته میش هرکلای یای یای غه چې څوک چې سر لکه منظور پر وطن شیندي څوک چې سر لکه منظور پر وطن شیندي نو هغه سړی د ټول ولس جانان شي چې د مار نه زهر وباسم آیی شي چې له مار نه زهر وباسم آیی شي له پښتون نه چې ننګ وباسي ګل خان شي مرګ سل ځله بهتر دی د بستر تر مرګ سل ځله بهتر دی کوم سړی چې د وطن په ننګ قربان شي چې لر بر افغانان یو شي ګیله منه چې لر بر افغانان یو شي ګیله منه نو په ربه مې د ټول عمر ارمان شي انشاءالله کوم بای جوړ شوی دی د میش په بچي بچي شه دا شهور ارغلی دی تاسو ویډیو کتل یو ویو سړی د یوې ماشومې نه پوښتنه کو چې دا سړی عارف وزیر چا شهید کړی دی هغه واضح ورته یایي چې پاکستان شهید کړی دی چې ویلې شهید کړی دی چې په ده خاطر یې شهید دی چې ژغېده د خپل حق غوښتنه یې کړه میش د هیچا سره شخصي زیات اختلافات نه لري ډېره واضحه ده د میش پالیسي او د میش مبارزه ډېره واضحه ده میش د خپل خواندې مانګې د ایجاد دپوره د خپل پښتین کوم د بقا دپوره ارچک شوي میش هغه نه یي چې په کشمیر شې کیسه شي بیا دله مو ډلډازی وخستی وي ګرو یې پرېکوه خپله خواندې مانګې مې د بقاخیل او د خز ګلونو پکې هم شې پراتې وي پاو غیرات نر چې یې کشمیر په پنجابیون یا په کشمیرینو باندې ونانګر شي یا خدای هنه شي پېژندای اولو جون پېژنې تو چې جون نه دی پېژندلی ته درېمې د کشمیرو یا د برما یا د بل دا چې څومره ظلمینه په مخ د مځکې شوي دي په دا ټول نه ډېر ظلم په پښتین کوم شوی دی په خلک یو دوه کوله ظلم وشي کول ظلم پې وشي میش تقریبا د دوه اویا کوله راسې چړ پړ د ځوانونو جنوزې چګاوي او چړ پړ د میش خواندې ماندې په یوه بل ځي سرتېرې وي په چک پوسټینه د میش تزلیل دی کله کله سړی و داس نازم ته ور مجبور شي چې ای حاجي میرزا علی خانه ته را پاڅې و که نه ای حاجي میرزا علی خانه ته را پاڅې و که نه نور یو ستړي په ژړا وو په دعا وو په خیرا وو ستا په ګل وزیرستان کې زموږ په خپل وزیرستان کې تور زاغان ګرځي را ګرځي شیطانان ګرځي را ګرځي کړل یې وران کلي کورونه مدرسې او جوماتونه زموږ یې پېغلې کړې سرتورې څوک شوې کونډې څوک شوې بورې مخ وهي پر غبرګلاسونو په ژړا شولې رنځورې او بچیان مو یتیمان شول د پردي در ملنګان شول په چا واورېدل بمونه له چا ډک شول زندانونه د برکو تلاشي اخلي جوره جو تلاشي اخلي د دستار او د شملې او د شملې
ملو تلاشی اخلی خلاصوی مولا ایمانا ترا پاچه او کنا ای آجی میرزا علی خانا ترا پاچه او کنا یوغان یوغان نو عارف دی هغه کرانه سره تعلق لورا تو ستپاتا دو چې دا یې څویر لسما او د لسما جنوزاوا چې د دې کیرتا په وینه شسترا لورا خو د خپل کوم د خپل وطن او د خپل پیغل د خپل پښتنې د عزت په خاطر یې سار قربان کړای دی عارف دی چې سره شخصي زیات باندې نه لارلې عارف تو ستپاتا دو ځکه چې مو مخشه یادونه د وکړه چې وا مشومه جلکیتا دا پاتا وا چې په د خاطر یې شهید کړای دی چې د خپل حق وشتنه کړه نو میځ درې افتا سپای ای د ځینا د دا پیغام وروړي چې د پښتون ژغورنې غورزنګ هر ملګرای د سار د مول په بایر وتلای دی په مرګینام نشه ډرا ولای ما ځون ستړیا و په مرګینام مشکم زریا وای نشه بلکې یم هم مضبوطه وې همیش دای مان دای میش مسلمانی چې مرګ خام خارو تروچی نو چې د وطن د کوم په ننګ باندې مرګ مو تارو دریمی د خپل کوم د تر سره دی ځات د سوتلې په خاطر مارګرچی وخت امیش هر کلای ولا بایک ویای ځکه مو په یو شیر شیا دا ونه کړی و چې ستانی که هم یو انسان وو خو اوس دای د خاورو لاندې ډیر نازک ډیر قدردان وو خو اوس دای د خاورو لاندې چې پرچم غون کې ټول خلکو جی صاحب بللو ستا د واړه کلی خان وو خو اوس دای د خاورو لاندې نه په مرګ نه په دولت څوک بچ کېدای شي نه په عقل خلاصې دلشته ډیر لا کله ډک لوکمان وو خو اوس دای د خاورو لاندې چې د چا د رویا پاکه لا دا ټول جهان پیدا کړ په نبیانو کې سلطان وو خو اوس دای د خاورو لاندې یوه ورځ به اسد خیل زما په قبر سره وایي چې شاعر وو ګیله مان وو خو اوس دای د خاورو لاندې خدای مې دا په داسې مرګ لوندې کو په خورې لکه څرنګه چې عارف لوړ شو څرنګه ارمان لوړای لوړ شو څرنګه د خړ کمر شاهي دنیا د ونه شاهیدون دغه مرګ ته میش څلېرویش ګنټې تیاری ریاستا د واړې وړکې پالې بې ماکا فرغاون ډېر بچون قاتل کل چې موسی پیدو نشي خو اخر فرغاون سار وخر د موسی د لوسا تکا خلق غلیاوې انصاف ورکا د دغه خلک سره انصاف وکا چې د خلق څخه درنه وړي کې مې مطالبه دي دا ومانه په مرګینا تاریخ وکسا هر جابر هر ظالم خدای نشته دا بوت کړای دی کده تو دا ولوی وی چې درنه روان دی پښتانه پنجابا درنه روان دی پښتانه پنجابا ای دغه تیغو کې و د پنجابا نو چې سوچ ونه کې چې فکر ونه کې دغه خلک په دغه هغه په واشه یو ماتال دی په پښته شه په پښته شه یو ماتال دی خو دلای په دغه مجمع چې کې مادو په داشه یې ویل زه مناسب نه ګاڼه خو ریاست ته دا واضح پیغام مجبور کوي چې دا خلک وکسا د رژې په بختوره میاشت تو ورځې د عرب جنو زاهل دلیوي چې پاسره غرمشې څمره خال تر چلو بیا دا وکسا په څمره لاند واخښې ټول د بانی دا چې څمره د نږدې منطقې ملګري په دا بختوره میاشت روغلی دي نو دا واضح پیغام در کوي چې دا ملګري هر سنګر ته هر مغاز ته تایر دي په ژوند هم د خپل کام یم هم به مرم د کام سره تر هر سنګر تر هر ډګر به ځم د کام سره هیچا ته به سر ټیټ نه کړم نه خرڅونه به ډار شم واده مې ده په قرآن لاسونه ږدم د کام سره په ویره د زندان یا دار مې خدای که څوک ترې تم کړي بېخي بې اندازې مینه لرم د کام سره نو زه نېره خبرې نه اوږدي او مشرون دي سامد اجیل دی دي ندیم اسکر دی دي او هغه خپلې خبرې وړي او په دا یوه چاپه سره زه یې توسنه اجازات وخله چې که د وطن په ننګ شهید شوې که د وطن په ننګ شهید شوې په تور د زلپې او کابندې ته ګنډمه وسلام دا د میر کرونو تکړه ملګره مبارز ګیلمن شاعر چې تاسو ته خپل وینا او شعرینه وړاندې کړل دینا بعد میر د پښتون ژغورنې غورځنګ بانی محکا غړی ندیم اسکر ته د میر بل ګرونو تکړه ملګره توفیق وزیر ته زه بلنه ورکوم چې دای روشن خپله وینا وکړي توفیق وزیر توفیق وزیر چې چیرې را دخلي مریجی که بابونا لروبر پا پختانو
وریږي کبمونه لروبر په پښتنو ظالمه یا ته سور نه دی ټټر په پښتنو